د ننګرهار مدني فعالان وایي چې د ننګرهار ولایتي چارواکي د مدني فعالانو د نیولې پر ځای په دې ولایت کې د اداري فساد پر ضد خپله مبارزه غښتلې کړي. مدني فعالانو تور پورې کړ چې دولتي ادارو کې پراخ اداري فساد شتون لري او ولایتي چارواکي په مخنیوي کې پاتې راغلي دي. دغو مدني فعالانو یاد سرګندونې ننګرهار کې د یو لاریون څخه وروسته په یو خبري کانفرنس کې وکړې. دوی په دې ولایت کې د مدني فعال عبداللطیف واحدي د نیونې پر ضد ویل چې چارواکي د مدني فعالانو د نیونې حق نه لري. منګ با دا مبارزه تخپل ادامه ورکو د دې په خوا کې منګ د خاغلی والی مخیل سیب څخه جدي هیلو غوښتنه ده چې دا د پورو مسایلو کې ځان نه اخلي، دا د مفسدو چارواکو په خوا کې نه درېږي، دا د پریکړې چې هر څوک د خپل حق تر لاسه کولو په خاطر د خپل قانوني مراجع چاغې ته مشقس شوی دي هغه ته لاسرسی وکړي. نړیواله کچه باندې د افغانستان په قوانینو کې په ټولو نړیوالو کانفرنسونو کې د افغانستان حکومت د مدني ټولنې د نظارت نقش پر رسمیت باندې منلې. مدني ټولنې د دې حق لري چې د حکومت په هر اداره باندې خپل نظارت وکړي او خپل فیډبیکونه او خپل لیکنې ولري. د افغانستان د قوانینو له مخې هیڅوک د دې حق نه لري چې په یو موضوع باندې د مدني ټولنو غږ خاموشه کړي او مفسدینو ته د لا فساد جرأت ورکړي. وګورئ، مدني فعالان وایي چې دوی حق لري چې پر دولتي ادارو نظارت ولري او چاته به اجازه ورنکړي چې دوی پر وړاندې خنډ جوړ کړي. ننګرهار کې مدني فعالانو د ننګرهار مرستيال والي تمیم عارف مومن په اداري فساد تورن کړ او وی ویل چې د پاکستان په قونسلګرۍ کې اداري فساد ته لاره پرانیستې ده. دوی ګواښ وکړ چې ننګرهار والي د مدني فعالانو د نیولو څخه لاس واخلي که چیرې دا لړۍ دوام پیدا کړي نو پراخ لاریونونه به پیل کړي. د ولایت مرستيال په دفتر کې چاپېدل، د ولایت د مرستيال په دفتر کې د تمیم عارف مومن په دفتر کې چاپ کېدل او دا بیا کمیسون ته په شمار ورکول کېدل چې په استډیوم کې هغه بیا دا ټوکرې توزیع کړي. تاسو ښه وګورئ، دا د کونړ او د بچیر اګام د دې یو ولایت او د یوې ولسوالۍ په نوبت کې دومره فساد شوی ده. د یوې ورځې تاسو ته زه شریکوم تاسو سره. د ولایتي ادارې په یو معاون باندې اسنادونه شواهد پیدا کړي چې هغه فیسبوک ته خېجولي وو. زمونږ والي صاحب چې نوې راغلی دی او ګرم دی، خپېم ګرمې دي، لاسونه یې هم ګرم دی، سر یې هم ګرم دی. هغه فټافټ یو مکتوب لیکلی دی او امضا پرې معاون کړې ده. معاون لیکي چې دا امضا د والي ده، صادره واردم نه لري. ډایرکټ قومندانۍ ته لیکلی دی چې رسنۍ دلته ناست دي، ستاسو پوهې خلک به دلته ناست دي، قانون سره به تاسو آشنایی لري. هیڅ یو کس نشي کولی چې مکتوب دې ډایرکټ قومندانۍ ته ولیږي، هغه هم کافي. خو د ننګرهار والی بیا وایي چې قانون په ټولو یو شان پلی کیږي او هیڅوک د قانون څخه لوړ نه دي. نوموړی وایي مدني فعال لطیف واحدي په سرنوالۍ کې کولی چې د خپل ځان په اړه سپیناوی وکړي. کسان هم او ټولنه کې ځکه دا قانون د څه شی چې څوک چې راغلی دی ته به ګذر هم ودرېږي، دې ته به بایسکل هم ودرېږي، دې ته به رکشه هم ودرېږي. نو د قانون هیڅوک پورته نه ځي. هر څوک چې ادا لري که هغه په ما مانی وي، که په معاون ولایت وي، که د بل ادارې همکار مانی وي، دا د ټولو حق دی. تاسې خو هم بررسي خپل بیا یو لاره غواړي. بررسي د عدلي او قضایي ارګانونو وظیفه ده چې کوم ادارې چې څوک لري هلته باید ولیدل شي او هغه بررسي کړي. مدني فعالان په داسې حال کې دولتي چارواکي په فساد تورنوي چې په دې وروستیو کې د پاکستان قونسل ویزو اخیستلو ستونزې زیاتې شوې دي او خلک د ګڼو ستونزو سره مخامخ دي. مسعود ربزی، شرق راډیو ټلویزیون، جلال آباد.